او یو دو ځوانانو د خپل کلی دوستنی وړي دوستنی هر وخت نه هغوی ته مشکلات و د هغې ترانسفارمر په دې یو کال کې شپږ ځله ما جوړ کړی دی ریپیر کړی مو دی څه دی هغه خلکو د کلي خلکو ما ته نه ویلي او پخپله یې هم پکې جوړ کړی دی څو ځله او بیګا په هغه دوستنو پسې چې هغه د خپل ضرورت دپاره خلکو وړي او سره د کلاشنکوپو خلک راغلی دی او هغې منی کړي دي نو زه هغه خپل رانو ته ویم چې کوم کار دی پخپله هم نشي کولی او بلته هم نه پرېږدي نو ستاسو څه خیال دی دا عوام به تر اتمه پرورۍ پورې به په تیاره کې ناست وي ترانسفارمر سوځي حکومت نه ورکوي موږ یې ورکوو دوی وایي چې مه یې ورکوئ دې خلکو خو د دغې خلکو د لاسه بغاوت کړی دی ما پخپله هم د دغې د ظلم خلاف بغاوت کړی دی وروڼو خو زه یو عرض کوم هغه دمر ختم شوی زور باندې د تاڼې په زور باندې به د خلکو نه بتی اخیستې بتی نو زه هغه بدپخورو ته وایم تاسو مهرباني وکړئ دا خلک په خپل منځ کې مه جنګوئ د خلکو کورونه مه بربادوئ د لوست خدمت وکړئ د عوامو خدمت وکړئ د ولس خدمت وکړئ لږ لږ چل یاد که بیا خبرې کوه ته خو سیاسي نابالغ یې قانون نه نه خبر هغه کارونو باندې پابندي ده چې کوم کارونه نوي شروع کیږي او ټنډر کیږي او منظورېږي ته خو به بیا سبا وایې خلکو ته چې سکول ته مزئ ځکه چې سبق په سکول کې دا سیاسي خلکو جوړ کړی دی ته مزئ ته خو به خلکو ته وایې چې بجلي بلوئ هر هغه کار چې روان دی ابه روان یي زه اعلان کوم زه به ترانسفارمر هم خلکو له ورکوم زه به ستن هم خلکو له ورکوم زه به ترقیاتي کار هم کوم ځکه چې دا د دې ولس حق دی او دا چې بله ورځ د الخدمت فاونډیشن ایمانانو خیرات پیسې راخیستي دي او دا تقسیمولې ټول لیډرشپ ورته ولاړو خدمت فاونډیشن دا خو یوه خیراتي اداره ده ډېرې خلک خیراتي ادارې چلی او خلک خیرات ورکوي صدقات ورکوي او هغه پکې غریبانانو خلکو ته نو دا چې بله دا تقسیمولې او خپل امپیګان کوم چې امیدواران دي داری ورته ودرولي چاپېره نو موږ خو نه لیدلی چې دا مه کوه دا د ووټ لپاره ورکولې په دې دین کې یو روایت و الیکشن به شروع شو نو د زکات روپۍ به شروع شو نه دي ویل چې د زکات روپۍ مه ورکوه هغه چې تا په ووټ ورکولې دا خو د غریب حق و نو خپل خدای ته خو به ته جواب ورکوې زما را په کې څه کار دی زما په دې کې څه کار دی په دې کې څه کار دی تا ترانسفارمر ورکړی شو ها راشه کینئ دا ټول کینډیډیټ کینئ دا فیصله وکړئ که چا ترانسفارمر وسو یو ترانسفارمر به ثناء الله ورکوئ نو بل دې ترانسفارمر دي دا بل ملګری ورکوئ خیر دی زه نه سر منم خو عوام به په تیاره کې نه ساتو تاسو داسې وایئ خیر دی زه ستاسو منم چې څومره ملګري دي بل چا خو څه نه دي ویلي خو تېرې نو راځه چې یو ترانسفارمر زه ورکوم دوه ته ورکه نو ټول عمر دي د قوم حق خوړلی دی او بیا وایي ثناء الله غل دی بېګا ویلي دي دا خبره ځکه کوم چې بېګا ویلي دي نو غل خو خدمت کوي نو چې ته ایماندار یې نو تا د قوم حق چېرته وړی دی لازم یې الله ستاو د تحصیل لازم ستاو د زکات چیرمین بستاو منیستر بستاو ایمینی او ایمپیه بستاو خو ته راته ووایا ته دې د خپل والدي محترم نه تپوس وکړه وی چېرته یې چا له سره ترانسفارمر بدل کړی دی موږ له وایو وروڼو خدمت کوو پرون مې ترانسفارمر ورکړی دی روډ مې جوړ کړی دی سکول مې جوړ کړی دی واټر سپلای یانې مې کړی دي بیا به هم کوم بیا به هم کوم او بیا به هم کوم چې څومره زور دی ته استعمالوه خو د کلاشنکوپ ته دې نه لېږم چې تا بېګا کلاشنکوپ لهرا وهل تا د کلاشنکوپ په زور باندې د یو دوه ماشومانو نه سترې کوزې کړي دي او بیا دې ویل چې دا به د پلانکي کور ته ویسي نو د پلانکي کور ته خو تا زما نه وې نه وړي اخو پتانه کې به یې پرتی به دې خلکو حق دی زبونه نور استری ور کمیس خبره نشته دا خو سم مسله نه ده